شکر حاجي صاحب ته په کوم هیواد کې یې؟ چاته وایي؟ تا ته وایي. تا ته وایي. زه په یورپ کې یم. ته په کوم هیواد کې تراب صاحب؟ زه اروپا کې یم. اروپا کوم هیواد کې؟ نه نو اوس تذکره راکړه. نه زه 2 منټه راستي د ټولو خبرو جواب ما سره ستا. خیر ته مې ربانو که په دې موضوع راشه که موږ د تذکرې ستا پر راکړې موضوع زه راځم. ستا پر موضوع زه راځم. ته راغلی مېلمه ته دې موضوع ته راشه منصور خان باندې وغږېږه. منصور خان باندې درځم. 20 کاله جمهوریت. څو کاله؟ 100 کاله. 1 کال امارت. نو په دې 100 کلو کې چې جمهوریت کم کارونه وکړه یو ورځ لایو رالي زه د دغه هو بله صاحب 10 د پیزه راغلی 10 د پیزه راغلی. تراب صاحب راغلی. بالکل زه راغلم صاحب. راغلی. اوس حاجي صاحب خبر وکړي چې دا پاکستان د یا بل د یا بل د هیواد د یا دا وروره دوی غلامان یا دا حاجي صاحب ته په اروپا کې ناسي. اروپا یا په هر هیواد کې ناسي. دلته په اروپا کې خو په نامه مسلمانان تر تا پورې څنګه د اسلام خلاف کېږي چې دا اسلامي نظام خبره غواړي محترم اجازه راکړه ځان د نظام خلاف نه یو اجازه راکړه اجازه راکړه خیر وکړه مان د نظام څه د نظام خلاف نه یو خلاف مسلمان سره ولګي د قرآن ستا حقیقت په قرآن کې دا راکړل چې نبی خپل زوی ته ویلي ته ما ته ثبوت څنګه چې ټول په قرآن کې په ژیره کې یو خبر راغلی دی دې ما زه د ګیرې خبره نه کوم ته غوږ ونیسه زه تا ته دا وایم چې اسلامي نظام راغلی لنډغر ورک شول فساد ورک شو قتل ورک شو قتال ورک شو دغه منصور خان څه کوي تاسو خپل وزیر خارجه لرئ امیر خان متقي ولې نه مخکې کوئ چې دا د شیطان میغ مخکې کوئ سړی شل کارونه وکړي سړی بد نه بولي چې یو غلط کار وکړي بد بولي یو دفعه نه شو کنه دا یو ځل نه شو دا 15 ځله شو چې راځي دا د شیطان مخکې ته بیا څه کار نو خارجي ته وزیر نه ته وزیر نه لري یو بداوه محترمه اجازه را مشر خیر ده کومه ته زه دا وایم چې نظام دا راغله دا که په زور راغله که په رضا راغله زمونږ نظام دا موږ نظام نشو بدلولی موږ وزیر د خارجي لرو امیر خان متقي بلامو د هغې وظیفه بیا څه ده هغه وزیر خارجه ده یو ملک قاری سعید وایستلو له کار نه جنرال مبین وایستلو له کار نه پاکستان خلاف یو خبره کړې وه د دواړو غریبانان له کاره وایستل در په در ګرځي اول اوس قاری ما څه خبرې وکړې زه وایستم له کاره مبین وایستلو له کاره پاکستان خلاف یوه خبره کړې وه کم کاری خبرې وکړې قاری سعید ویل چې زه له کاره وایستلم نو دا د پاکستان خلاف یوه خبره قاری سعید وویل قاری سعید وویل زه د قاری سعید واټساپ نمبر در کوم هر څه در کوم زما سره ستاسو په کابل کې اوسم که قاری سعید دا خبره کړې وه ما ته به لاس را پرېږدي الله دا وړو خبرې دي ورور احتیاط ولې پاکستان دی تاسو هسې پکې ګډېږئ نور کار تاسو نه لرئ ګوره حاجي صاحب زه به تا ته خبره کوم ستا عمر ماشاءالله ډېر عمر ده ته تر موږ ډېره تجربه لرې د ستاسو په طالبانو کې زما شاګردان دي حقانیه کې ما درس ویلی و ستا داسې نن دا حال د سپي استاد یې دا حال د ستا د شاګرد به څه زما داسې شاګردان دي لکه د ستاسو نالایق داسې شاګردان مې دي چې نه په اثر پوهېږي نه په فن حاجي صاحب زموږ ته یې سیده زموږ ته یې غټه دامې دا ده اختلاف پر خپل ځای ته موږ ته یې جنګ ته ولاړ شو نه اختلاف سړی حق لري ګوره حاجي صاحب 2 منټه زما خبرې واوره دا توپه خدای درکړې ده په دې کبر مه کوئ دا توپه رب درکړې په دې غرور مه کوئ د توپه په زور نه ده اخیستې دا د رب العالمین توپه ده دا د رب العالمین رحمت دی دا د رب العالمین یو پیرزوینه ده په تاسو ګورئ یاد ولرئ داسې به شي خلقیان پرچمیانو بیا په وطن ځای پیدا کړو تاسو به ځای هم پیدا نه کوئ نه به په حکومت کې ځای وي نه به په کور کې ځای وي نه به په وطن کې ځای وي داسې په منډې وایي چې لار به درنه ورکوي نه به پاکستان کې ځای کوي نه به په عربستان کې یاد ولرئ د الله تعالی داسې قهر غضب دی که یو انسان یو منټ حاجي صاحب واژونیسه تا ویل چې دا د الله نعمت دی دا بچي و بله سلام اوس تا دا خبره نه کوي چې تا پاکستان راوستله چې پاکستان زه دا وایم ته اجازه راکړه ته مشره ده زه دا وایم که وروسته راوستلی که پنجاب راوستلی راغلی افغان هغې کې مشکل نه لرم ښه که روس راوستلی که ولې روس پنجاب راوستلی ما 20 کاله وینې تو کړي دي خبره دا خبره ماشوم ته وکړه
که کرزی د امریکا په ټانګ راغله ته د هر چا په ټانګ چې راغله ما ته مهمه نه ده، ما ته مهمه دا ده ته اوس حکومت نظام یې، زه قانوني زما مستلم حق ده چې زه په تا نیوکه وکړم چې دا د شیطان میخ مه پرېږده، ځان مه بدنامه کوئ، خپل وزیر ورمخکې کوئ. ته راسه دې هېواد ته، ته راسه په دې هېواد کې ته کښېنه، ته خپل په هېواد کې سرمایه ګزاري وکړه، کفارو ترپۍ مه ګټه، دلته راسه بیا به زه دا سړی ځکه په کفارو کې پیسې ګټم، خپل فامیل مې همالته ده، خپل فامیل صاحب وټومه زه کار کوم، زه مزدوري چې کوم زه کوم الحمدلله، کړه مې ده کومه بیا هم کوم، زما که یو روپۍ ګټم که لس روپۍ ګټم. یو منټ خبره پر لایپو سړی ښه ځوان نه کېږي، پر لایپ راسي د طالبانو نه مسله بېله مسله ده. اروپا ته راشي ته وکړي بیا خلکو ته غلط پوښتنې دا پوښتنې چې سړی ډېر خوب بس اجازه راکړه طالبه زه ګوره که ته اجازه را مشرف د قوه دقه اجازه راکړه ته مشرف د قوه دقه. زمونږ مطلب دا ده چې اوس نظام ده، حکومت ده، موږ به نیوکې د هر مسلمان د هر افغان قانوني حق ده. زمونږ نظام ده، زمونږ حکومت ده، موږ مشکل ورسره نه لرو، مسلمانان دي، موږ مسلمانان یو، شریعت غواړو، اسلام غواړو، قرآن غواړو، قتل قتال زنا بېناموسي نه غواړو. خو خبره په دې کې ده چې دغه دنیا خلقي تاسو ته متوجه دي چې تاسو خپل وزیر لرئ او تاسو د پاکستان وزیر راځي او تاسو کورونه مخ ته بیایي. موږ ته سوال ده دا کار ته ثبوت لري، هو ثبوت لري، میډیا د عکسونه راوتلي دي، هلته ناست ده، نو څه رقم ثبوت غواړئ؟ د چا کومه میډیا ده، کوم دغه ده؟ ټوله میډیا د نکاح دې نیوله، بي بي سي دې نیوله، ټول دا ته نه منې؟ ستا بي بي سي تر ننه رښتیا وایي؟ ګوره زه دا ما ته زه زما دا چې ستا باور در ما باور ما ته دا صحیح زور راکړي، دا قرآن هر سړی راتلی شي، دا کور په صوفا کې د غیرت خبرې هر سړی کولی شي، یا خو راوځه د دې طالب مقابله وکړه، سینه ورته وویسه، ځان په پړ کړه، یا دی ستا مغزه کار کوي، طالب کافر د مقابله وکړم چې زه ورته ټوپک شي کوم کافر ده. ته پر لایو راځې د ده خلاف زه پر لایو راځم، دا کې سوري دې بند کړه، زه تا ته لاره ښیم چې دا غلامي مه کوه. زه دا وایم چې ته اوس حکومت نظام یې، مشر دې ده، ملا صاحب دې ده، کمیسیون موجود ده، ته څه کوې چې شیطان مې شیطان نمایندګي کوي؟ طالب جانا د نفربانۍ یو ملت، طالب جانا ته خدای خاطر وکړئ، مونږ تاسو پسې دعاګانې کړې، لا اله الا الله محمد رسول الله. کومه ورځ چې په تاسو حمله وشوله د امریکا، زه ماخستن و دلته ما منډه کړه، سجده مې وکړه رب ته چې یا رب العالمین ته دا مخ خرابوي، مخکې نظام رب ته مې وژړل، په سجده کې مې وژړل چې رب دا نظام مخ خرابوي. لیکن مونږ په تاسو عاشقان یو، مونږ د عاشقانو هغه سوري پټوو چې هغه خلک په مونږ پسې مونږ ته وایي، مونږ تاسو ته وایو، باید تاسو ورته ووایئ چې وروره دا څه کوئ، دا څه کوئ. او بل ورځ ستاسو هغه مولانا خلقي چې پخوا خلقی و، اوس ستاسو په نظام کې کار کوي، هغه ته نه پېژنې، مونږ پېژنو، زمونږ په دور کې وه. هغې په خپل اقرار وکړو چې دا ښځې دې باید مکتب ووایي، دا مکتب دې مانه نه کړي، بیا هم تاسو په هغې باندې تاسو سترګې پټې کړي دي. ښځې د مکتب په باره کې به زه تاته دا تا و ښځې مکتب د ښځې مکتب چې طالبان پر دې ورسره ټکي، دا کفر و غرب چې دي، دا نه دغه غواړي، نه بشرپالنه غواړي، نه شی غواړي، دا دوی دا خبرې په زور په مني، سبا نورې په مني، سبا نور عیاشي په تا کې دقي، سبا نوره دقي، چې وایي زما او د ده فرق نه کېږي. موږ په دې وجه ورته ټینګ یو، موږ په دې وجه ورته ټینګ یو چې که نن ته دا خبره په موږ ومنله، سبا نور هم په رامني. نو موږ وروره بخښنه غواړم، موږ تعلیم غواړو، اجازه را مشره، موږ تعلیم غواړو، د اسلام په چوکاټ کې په پرده کې غواړو، هغې کې موږ مشکل نه لرو، مسلمانان یو. د ښځه تعلیم دنیاوال ټوله ورځ پر دغه پاکستانی ډاکټر سوري یا زموږ نرینه ډاکټر ښځه ګوري. وروره ته دا نن راغلی، موږ دا په همدې باندې هر وخت چې یو شی وګورو چې په صراط مستقیم برابر نه وي، دا په صراط مستقیم برابر نه ده، د هغې چا خلافت کوي. موږ وایو وروره تعلیم غواړو، تربیه غواړو، د ستر دي، حیا ده، پرده ده، مسلمانان یو، د کوم چې د قرآن په نصوص سره برابر ده هغه کار موږ غواړو، هغې سره موږ مشکل نه لرو. یو منټ، دا 20 کاله تا دا ورته ویلي زه تعلیم غواړم په پرده او په سطح. ما ویلي دي تا دا ورته کې بوس دي بوس، ته دا پکې کاچ ټول کافر بلای دي. ما اخبار کې ورکړي دي، اخبار کې